پنځه شپږ پټه بدن دا د ګناهونو او د غیب د نجاستونو او د غیب د غلاظتونو نه ناپاکه شوی دی. د دې د صفای طریقه الله ما اوتا ته خودلې ده. امام غزالی رحمت الله علیه فرمایي چې د دې صفای دوه طریقې دي. یو طریقه د دې د صفای دا ده چې انسان جهنم ته لاړ شي، الله دې مونږ ټول محفوظ وساتي او د جهنم په اور کې اوس وځلې شي. څنګه چې یو سونار هغه سونه صفا کوي او د سونې نه څه جوړول غواړي، نو ولې په اور کې ډېره زیاته اوس وځي تر دې پورې چې په هغې کې کم ملاوټ وغیرې هغې ته نه جدا شي، صفا ستره سونه او چاندي پاتې شي، نو هغې نه بې زیورات او نور څیزونه جوړوي. نو دک شان دی کم مسلمان چې په دغه ګلاهونو غلاظتونو باندې ناپاکه شوی دی، د دو د بدن دغه صفائی دا به په دې طریقه باندې الله جل شانهو کوي چې دغه جهنم په اور کې به وسوځي، د دغه ګناهونو هغه زنګ به تنه صفا کی او دا غینه پس به بیا جنت ته. نو دا خو ډیره سخته ده. ولې د جنت متعلق چې د جهنم متعلق چې کم روایت راځي، اچ سړی ووري نو سترګې وغړېږي، په بدن باندې ویخته ودرېږي. روایاتو کې راځي چې کله الله تبارک و تعالی قیامت قائم کی، دغه جهنم دا به په یو شکل کې راشي، نونس فرشتې به د دې نگرانانې وي او د هغوی په لاسونو کې به د دې کیزې وي، د دې لجامونه او لګامونه وي، علیها تسعة عشر، او بیا د هرې فرشتې او د هر نگران ماتخت به او یا زر معاونین وي. نو بیا دی نونس ته په اویا زره کې ضرب ورکا، دغه ټولو به دا جهنم قابو کړي وي، د دې هغه لګامونه به قابو کړي او دا جهنم به روایتو کې راځي داسې زور به کوي لکه چا چې اس نیولی او دا اس ورنه زور کوي او دا د وستو او د خلاصېدو کوشش کوي. دک شان دا جهنم به دغه زورونه کوي چې هغه د الله مجرمینو ته چې هغه په دنیا کې د الله د احکاماتو لحاظ نه دی ساتلې، ما ورته پرېږدئ چې زه هغې نه د الله دغه بدله واخلم. د هغې نه پس به دا جهنم راشي او الله جل وعلا ته به په سجده باندې شي او بیا به وایي ټول تعریفونه د هغې الله لره دي چا چې زه د دې دپاره مقرر کړی ما چې په دنیا کې چا د الله نافرمانۍ کړې دي، هغې نه د الله بدله واخلم او هغې مجرمینو ته سزا ورکم. داسې جهنم نه دی الله ما ته محفوظ وساتي. بیا دغه جهنم ته، دغه جهنم ته چې په کومه طریقه باندې دا مجرمین راځي، قرآن کې الله تبارک و تعالی فرمایي یوم یدعون الی نار جهنم دعا. دی آیات الفاظ ته چې وکتل شي، دا الفاظ په داسې طریقه باندې دي چې باقاعده په دې کې هغه ډچکی خوده لیکيږي چې هر یو مجرم به د خپلو ګناهونو مطابق دغه جهنم ته راکاږل کیږي. یو مجرم به ګناهونه لګوي هغه به پات کړو کې اتړلی شي، بل به داغونه زیات وي هغه به نور زنځیرونو کې ټول بدن اتړلی شي، داغونه به زیات بل مجرم وي د هغه پخپو کې به زنځیرونه واچولی شي او فرشتې به رکاږي. داغونه به زیات مجرم داسې وي چې د هغه پخپو کې به زنځیرونه واچولی شي او پړ مخې به په ځمکه باندې راکاږل کیږي، دا مخ به په ځمکه باندې روان وي او دا ځمکه دا به د انور نه زیاته ګرم شوې وي، د اور نه به زیاته ګرم شوې وي او په دې راکاږلو سره به د دې مخ او د دې سر دا غوښې دا به په ځمکه باندې پرتې وي. په دغه طریقه باندې به دغه جهنم ته دا مجرمین راکاږل کیږي.